له فریضو نه یوه لویه فریضه ادا کړئ. له فریضو نه یوه لویه فریضه ادا کړئ، نری تکبیر الله اکبر دغه ناره ادا کړئ. بیا ورپسې مو تیر وختونه زړه ته راولئ، د شپې چاپې او وحشتونه زړه ته راولئ. اوس چې خدای شو مهربان ګریوان ته فکر وکړئ، سختې رایادې کړئ او خپل وجدان ته فکر وکړئ. کونډه یتیمو ته د ورځې نفقه پیدا کړئ، دې افغانانو ته د کار یو زمینه پیدا کړئ. کونډو یتیمو ته د ورځې نفقه پیدا کړئ، دې افغانانو ته د کار یو زمینه پیدا کړئ. دا بده نه ده چې ولس نه مشوره وغواړئ، دا بده نه ده چې له ونې ثمره وغواړئ. که زه ناپوهه یم، یو بل هوښیار وطن کې لرم، که ټول همغږه شو بې حده کار وطن کې لرم. ویجاړې دښتې سړکونه جوړول غواړئ، له شتمنیو دا بندونه جوړول غواړئ. مننه. ویجاړې دښتې سړکونه جوړول غواړي، له شتمنیو دا بندونه جوړول غواړي. که یو بل وزغمئ او کار مو اهل کار ته پرېږدي، بیا عام وګړي په لمنو روپۍ شمار ته پرېږدئ. زه دا منمه چې په تش لاس مو نړۍ ماته کړه، زه دا منمه د کفارو مو مرۍ ماته کړه. خو دې خبرو نه اوس تیر شئ، دا وطن جوړ کړئ، نړۍ پرېږدئ، راشئ خپل بدن جوړ کړئ. تاسو یې څه کوئ چې موږ په رسمیت نه پیژنئ؟ تاسو یې څه کوئ چې موږ په قوت نه پیژنئ؟ تیر جمهوریت خو په نړۍ کې ځلېدلی ګوندو، هر څه ته ژمنو په هر ځای کې چلېدلی ګوندو. ټول متحد نه ول چې لاړل نو الله دې مل شي. په یو ځل نه، په دوه ځل نه وایم، بیا دې مل شي. تیر را معلوم شو لس په تیرو باندې ملا نه تړو، موږ اوس پوهه شولو شګو نه بند بیا نه تړو. تیر را معلوم شو لس په تیرو باندې ملا نه تړو، موږ اوس پوهه شولو شګو نه بند بیا نه تړو. هغه د ورځې مو چې سلسل شهیدان ورکول، موږ چې د لو لور ته تنکي ځوانان ورکول، هغه مو هیر شو چې له ویرې نه به کار ته نه تلو، هغه مو هیر شو چې له ویرې به بازار ته نه تلو. د شکر ځای ده چې اوس هر ځای خاموشي خوره ده، سوله راغلې ده او ټوله بېمرګي خوره ده. که لږ څه ژمن شو نو وطن به په پښو جګېږي، د افغان نوم به بیا په هر ځای د نړۍ ځلیږي. که وطن جوړ شي بیا به خوښه زندګي کومه، زه بارکزی به بیا تر مرګه خوشحالي کومه، زه بارکزی به بیا تر مرګه خوشحالي کومه. ډېره مننه کور ودان. بارکزی صاحب څو شعرونه اورو؟ غزل به درته ووایم چې د زړه مرضي ده، خو د تللو توان هېڅ نه لرم. د زړه مرضي ده، خو د تللو توان هېڅ نه لرم. د تیر په څېر یې د ساتلو توان هېڅ نه لرم. او مینه مې بیل و د خو ژوند ته لکه غر ولاړ یم، مینه مې بیل و د خو ژوند ته لکه غر ولاړ یم، خو د نادود او رټلو توان هېڅ نه لرم. ډېره مننه. مینه مې بیل و د خو ژوند ته لکه غر ولاړ یم، خو د نادود او رټلو توان هېڅ نه لرم. ربه په خپل رحم و کرم مې تر جنته یوسه، یمه بېوسه د سېزلو توان هېڅ نه لرم. او ژوندون تمام شلو، هیلې مې تر خاکه شولې، ژوندون تمام شلو او هیلې مې تر خاکه شولې، خو د جسد د ښخولو توان هېڅ نه لرم. مقطع ده چې هغه یو وخت چې مې ژوند د زړه په زور کولو، هغه یو وخت چې مې ژوند د زړه په زور کولو، اوس بارکزیه د خندلو توان هېڅ نه لرم. بلا خوند دې وکړه، بل کلام اورو. غزل به درته بل ووایم چې ساحل صاحب، آباد دې نه کړمه صحرا کې د صحرا پرېښودم، آباد دې نه کړمه صحرا کې د صحرا پرېښودم. ته په نوا شولې خو زه د بې نوا پرېښودم. آباد دې نه کړمه صحرا کې د صحرا پرېښودم، ته په نوا شولې خو زه د بې نوا پرېښودم. په هغه ورځ د ګلابونو څانګې ورژېدې، په هغه ورځ د ګلابونو څانګې ورژېدې، د ژوندانه په غوسه لار کې چې اشنا پرېښودم. ډېره مننه. په هغه ورځ د ګلابونو څانګې ورژېدې، د ژوندانه په غوسه لار کې چې اشنا پرېښودم. د زندګۍ په موج کې هر نفر ته سیبم سیبه، د زندګۍ په موج کې هر نفر ته سیبم سیبه، چې کله ولوېدمه هر چا بې ګناه پرېښودم. او په څه ګناه، په څه خطا، په څه دلیل یاره، په څه ګناه، په څه خطا، په څه دلیل یاره، په څه دې پرېښودم او ولې دې تنها پرېښودم. په څه ګناه، په څه خطا، په څه دلیل یاره، په څه دې پرېښودم او ولې دې تنها پرېښودم. زه لکه ریګ د بیابان هوا ته والوتمه، زه لکه ریګ د بیابان هوا ته والوتمه. ما دنیا پرېښودله ځکه خو دنیا پرېښودم. زه لکه ریګ د بیابان هوا ته والوتمه، ما دنیا پرېښودله ځکه خو دنیا پرېښودم. غربته بس که نور مې ستوني ته راورسېدی، غربته
بس که نور مې ستوني ته راورسېدې نه د خوښۍ کې نه د غم کې په خندا بیا یې پرېښودم وایه بیا یې وایه ډېره مننه غربته بس که نور مې ستوني ته راورسېدې نه د خوښۍ کې نه د غم کې په خندا پرېښودم نه مې طبیب د رنځ پیدا شو نه ورغېدم نه مې طبیب د رنځ پیدا شو نه ورغېدم ځکه خو هر چا بارکزه یې په ژړا پرېښودم څومره ښه. ډېره مننه بس به یو بل کلام اورو غزل اذان هم شروع شو لکه چې زه په مرګي به مې ډېر خلک وارخطا شي په مرګي به مې ډېر خلک وارخطا ډېره مننه په مرګي به مې ډېر خلک وارخطا شي بعضې به خوښۍ نه په خندا شي او د ملالې تیر یادونو کې چې ډوب شم د ملالې تیر یادونو کې چې ډوب شم په غمونو کې مې څو ګوته سیوا شي څومره ښه. او یم په تمه د یوسف په شان نفر ته یم په تمه د یوسف په شان نفر ته ممکن راشي زما سترګې هم بنا شي یم په تمه د یوسف په شان نفر ته ممکن راشي زما سترګې هم بنا شي هسې نه چې بیا د غم په ټغر کینو هسې نه چې بیا د غم په ټغر کینو اعمال ښه کړې چې راځي مو پاک الله شي او که د چا مال او دولت په دنیا ډیر وي که د چا مال او دولت په دنیا ډیر وي کله کله باید رب ته په ژړا شي او دا منم عاجزي لویه بادشاهي ده دا منم عاجزي دا منم عاجزي لویه بادشاهي ده مګر بعضې وخت سپېږمو ته سړی راشي یو ځل بیا یې وایه ډېره مننه دا منم عاجزي لویه بادشاهي ده مګر بعضې وخت سپېږمو ته سړی راشي بارکزی اوس د پاګلو په لارو درومي بارکزی اوس د پاګلو په لار درومي ځینې وخت د غم ټپو ته په ګډا شي ځینې وخت د غم ټپو ته په ګډا شي ډېره مننه کور ودان خوشحاله اوسه ډېره